کوم زه عقله د بابا جان دور د چاره ای بوتا کې شمشاد موسی کې اوسېګه ما او دغه مؤسسه کې البنکینګ نومیږي یعنی ما په حياتي زده کړې ده چې هیڅ مې زده نه او د دې مؤسسې څخه هیله لرم چې ما ته یو لوحه جوړه کړي او ډېره زیاته مننه کوم او 500 ډیزاینه کارونه مې هم زیات زده کړي چې عبارت له پنجابي شستر وریب ګول لمنه گیبی هجابونه او چندار کمسینه او داسې